سلام علیکم دوستانو دا زمون د مملکت خلک دی د کندهار دی او دی په تاسو د کندهار مطابق خبرې وکړي او د په بوش دی هشت راغلی د خیره دا ورته د خیره وایا خبرې دغه نه کوا سلام علیکم ګوم کندهار ډیر سجای دی د دې اسلام ملتی شکر دی شکر سجای دی ډیر شخاله کیږي شرمن گزاره خلک دی کامیاب خلک دی څنګه جای دی خلک تاسو یو خبره وکړه چې دا ډېر تاسو یو خبره وکړه چې دا ډېر مقدس ځای دی نو د مقدس هغه څه شي دی دا الله ته وایي کوم مبارک ده ټول ته کوم مبارک ده ها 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 او دا د کوم ولس ولایي د خو دي شهر کندهار دی ها دا انار کلی خو نه دی انار دا رنجان نه یا ها یو رنجان دی خو چې مر دی او سیدان کلی او ډېر شه ډېر شه ډېر شه انار کلی ډېر شه ها تاسو مسو هغه یې لکره لسه خبرې وکړي خیر دی کنه قانون ته به حالت څنګه دی افغانستان کې امن دی خیره امن دی خیر خیر دی بس زمونږ یو تاسو یو درخواست دی خیر تاسو وایئ راغلي یی چې د موږ مسلمانانو ملکونو د فارغې د دعاګانې وکړي خصوصي پښتنو ته د دعاګانې ډېرې وکړي ها اسلام کامیاب امین تشکر تشکر.